کې واده خو بس لکه یو ډېر ښه کار دی او ودي مده مونږ وایي چې خیرات وشي چې لکه د ډنګ ډونګ او د ښې بدې پکې ځکه نه کوو چې مونږ خیرات دی دا که نه کوي نو دا چې دا پیغمبر علیه السلام سنت دی او چې دا سنت په هغه طریقه باندې وشي نو ډېره ښه خبره ده ځکه چې په دې کې هغه اضافي مسله ډنګ ډونګ وغیره یا څه وي نو هغه څه پیدا نه کوي او چې داسې الحمدلله سب دلوں کی جان ہے اللہ هو اللہ حسبی ربی جل اللہ اللہ هو اللہ ما فی قلبی غیر اللہ اللہ هو اللہ نور محمد صلی اللہ اللہ هو اللہ لا الہ الا اللہ اللہ هو اللہ شادی ہمارے گھر میں رحمت رسول کی دعوت قبول کرنا رحمت رسول کی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو کو درمندو دی خانے میں تاسو گورے سباون ٹی وی اکتون کو دا محل متفل کی دا حاجی مدلشاہ پزے کے حاضر دا غوی دا فرزند دا عزیز خان وادو دا غی موقع غوی راغلے ما دوسرا بے اسو خبر اترے کو کمونگا او گورو ودونا عرض کی ودونا مطلب دے سنت دا نبی علیہ السلام سنت دی خو دا جب کم صحیح طریقہ پا شریعت مطابق شو دوسرا پا دا غی والا خبر کول غوارو السلام علیکم عزیز خان وعلیکم السلام اٹول نمخ کو تاسو دا وادو مبارک بات در ستاسو دا مبارک شی ادارہ تو الحمدللہ موږ کو ته بیگا ستاسو په واده کې میلاد مو شریعت مطابق شو ډیر خپل پروګرام شو په دې وایته سو ویل غواړي بس دې والا سره دا چې دا ویل غواړم چې سو خوم دا واده یا دا پروګرام کوي نو دا چې دا پیغمبر علیه السلام سنت دی او چې دا سنت په هغه طریقه باندې وشي نو ډیره ښه خبره ده ځکه چې په دې کې هغه اضافي مسله ډنګ ډونګ وغیرہ یا څه وي نو هغه څه پیدا نه کوي او چې دا الحمدللہ موږ پروګرام را روانم په سنت په طریقه باندې الحمدلله بیگا به کې دا پروګرام میلاد النبی شریف پکې هم اهتمام او ډېر الحمدلله زر ډېر خوشاله مې پر خپل پروګرام باندې او سونه هم چې راغلي میلمانه دي دا یو ټول شکریا ادا کوم بل خصوص زه خپل میډیا ملګرو ډېر شکریا ادا کوم چې بده لاند تنگ وخت کې موږ لټیم راغله او دلته زم زه ته رالل ډېره مننه ادا راته وي عزیز چې تاسو په یو اداره کې یو تنظیم سره هم کار کوي هم هغه ملګري هم دلته وسه راغلي شته کنه او الحمدللہ ز ازمی مومن ویلفیئر ارگنائزیشن سره تعلق لرم او زده متا لنډه شا کوټی شا ټیم ایریا انچارج ما زمغه تنظیم او عہدیداران چې کوم دی اغا اول ور سره ما سره رابطه کړی و اوس هم را روان دی پلار دی اوس ملګرو ته په انتظار دی ان شاء الله لک سات پاس پر تنظیم مشران هم راشي اخیری میسج اکم چې تاسو خبره هم پدې کې میشن کړم چې کوم د مطلب یو یانګ دی نوې کول دی هغه د سمې سره کړه دی واده مطابق چې شریعت مطابق شنو خبي کنه دغه ډونګ چې موږ ور پودونه کې را پاره ده کې درس غو بلی جګړه پکې وشي بیا کې دی خیال کړی دا واده او واده چې په کم کور کې پکې بیا سمخه جنگ جګړه پکې کیږي دغه شیطانی حرکت پکې په دې غوړ تا سوول غواړي خبره هو واضح هدا چې څنګه رنگ انسان دا پیغمبر علی سلام سنت تازه کوي نو په کاردار چې اگر سنت پر نه کې وشي لکه زموږ الله تعالی دونه زندگی راکړه دونه چې لکه موږ یو ترور وسو او یو انسان موږ له خپل الواد راکی او هغه کې بیا موږ دا الله تعالی به نافرمانی وکړه پیغمبر علیه السلام د سنتو خلاف لړ شو نو واضح خبره ده چې پیغمبر علیه السلام د سنتو خلاف لړ شي نو هغه به لازمی به جګړې وي ار خبره باد لکه داسې وي چې نو عرب وي نو چې یو کار آغاز په هغې طریقې سره وشي د هغې اختتام هم په هغې طریقه باندې همها کیږي دا و عزیز بالکل تصدیق خپل خسته خبره وکړه شرط مطابق هم پکار دي سمره چې زه میرا ودونه کیږي نو زم کتا سو غوړ اکثر او دونه کې ډز ډوبلې او بیا پکې مطلب مې لسونه ورسره ورسره خواجه سره خوم راځي پکې تشدد جګړه مګړه خاموشي هغه سیس بیا ډېر غلط غلط لاړ شنو کدغه سی بالکل د دوی د غمیس تاسو ووردو کدغه سی یو خپه طریقہ په شرط مطابق دغه ودونه وشي نو ډېر بخي ځکه چې راتلونکي کم چې دغه وخت ان شاء الله هغه روخانه وي درمن دو سنگ تاسو کته چې موږ د عزیز خان سره خبرې وکړې دغه والد سیف هم حاجی مدد شاه جی بنګ سره ولر دي هغه سره هم په دا خبر کوي سیف السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه دې هر دې ټول نو مخکښ تاسو مبارک باد کوم ادم مبارک
مبارک وای یو به تاسو دې خدای خوشاله کې واده خو بس دا یو ډیر خکار دی او ودی مده مونږ چې خیرات وشي چې دا کا د ډنګ ډنګ او د خې بده مګ دا کنه کو چې مونږ خیرات ته دا کنه نو په خیرات کې دا دا په خان داد باندې په کار چې تو خوب نه چې تو دان شي ملمانه په صحیح طریقه روټه وخره ملمانه په صحیح طریقه لاړ شي او په صحیح طریقه راځي دا ډیره مزه کوي چې چا ته تکلیف نه رسي دا نه رسي او چې دا خو تاسو په دې کورنۍ کې مطلب سا رومنه واده د جو کنه اوا دا د ماړم به واده د دې اوا وا ان شاء الله که خیر مو په صحیح طریقه په صحیح انداز شریعت مطابق کار وکړو دا ته باندې شریعت نه د اسلام نه خلاف کار باندې کو هغه کار وکړو چې خدای په خوشاله دي او د خدای رسول په خوشاله دي او بندیان په خوشاله شي چې ملمانه خو په صحیح طریقه باندې دا وی قدر وشي عزت وشي ولې دا ټول زما ملمانه دي چې څونه راغلي کو واړه دي کولوي دي دا ټول زما ملمانه دي او ان شاء الله که خیر په صحیح طریقه به کو بس یو ول سره خبر کو السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو ډیره مننه چې تاسو ته ځان او موږ وخت راکو موږ ډیر خوشاله یو دا زما د خوې واده لري او موږ وای چې په اسلامي طریقه وشي چې جنگ جګړې او دا هیڅ پکې ونه شي او مطلب دا چې ټول ته دا مطلب پیغام دی چې بای پدې ښه صحیح طریقه شریعت مطابق باندې تاسو کارو کې نو مطلب چې نور خلک په زمونه عبرت واخلي جی نو موږ وای چې بس دا څه پروګرام وشي او سپکه دغه ونه شي نو موږ پدې باندې خوشاله یو تاسو موږ ډیر مشکور یو او الله پاک تاسو خوشاله کا او زمونږ مطلب دا ټول زمونږ رونه بیگان دی پښتانه پښتونستان دی مطلب سو پکې پر دیني شته سو موږ راځي کولوي دی ګوړي کې دا زمونږ ټول بای ملمان دی خپل خپلوان دی خپل خپل یاران دوستان دی جی ډیر مننه ډیر کدون کو تاسو مطلب دې مشر خبره کوم دلته سر جنور کم کسان ولې سر مخم په دیواله خبره کوم سر اوسه